Hello, zamanhom Dr. Shimin Saite. Zinan tasu ta da cervical screening program kam chi dalta Ireland ki da khazo da para shoro shave de o hamesha na kafi waqt na de da gha pa bara ki malumat dar kur wanam chi tasum de ki hissa wakhle. De program ke da taka chali chi kam stasu da bache dane khulei altana cells munga akhlu سیمپل اخلو هغه مونږه لیبورټری ته لیږو او هغه کې مونږه داسې حجرات ګورو یا داسې سیلز ګورو کوم چې سرطان یا کانسر جوړولی شي. دا ټیسټ دلته کومه ښځه چې د 15 کالو نه 19 د 15 کالو عمر پورې ای نو د هغې دا معاینه دلته کیږي. د معاینه کې زه تاسو ته دا معلومات درکول غواړم چې دا معاینه تاسو کم جی پی هغې کولی شي او دې کې تاسو نه هیڅ فیس اخیستل نه دي. دا فری معاینه ده تاسو کولی شئ. دې دپاره تاسو اول دا یې چې تاسو خپل جی پی ته خواست وکړئ چې هغې تاسو رجسټر کړي یا تاسو پخپله هم ځان رجسټر کولی شئ دې معاینې دپاره. دا معاینه به ستاسو جی پی یا د هغې نرس اخلي لکه سیمپل به هغه اخلي او دې کې که تاسو دا یره یي چې هغه به سړی یي نو تاسو هغې ته ویلی شئ چې تاسو به پریفر کوئ چې تاسو دا معاینه ښځه وکړي. نو هلته یا ستاسو کومه فیم ښځه جی پی یا چې هغې نرس یي نو هغه به تاسو ته دا معاینه وکړي او تاسو ته به دا تکلیف نه یي چې دا به سړی تاسو لکوي. دا معاینه اوس به تاسو سوچ کوئ چې کم د ستاسو د ماهواری کم وخت به دا معاینه کول شي نو هغه به ډېره ښه ټایم وي. نو د هغې ټولو نه صحیح ټایم دا دی چې تاسو کم وخت د خپل دا ماهواری یا جامې ختم شي نو هغه وخت تاسو چې پاک نو تاسو خپل ډاکټر ته ټیلیفون وکړئ نو هغې به تاسو ته دا انتظام وکړي. اوس به تاسو سوچ کوئ چې دا اصل کې کیږي څنګه. دا داسې کیږي چې دا موږ سره دلته بیا په کلینک کې یو آله یي چې هغه ته موږ سپیکلم وایو. هغه به ستاسو د بچه دانې په ذریعې باندې موږ اچوو او دا بالکل خوږ موږ نه کوي. ډېر په آرام باندې موږ بیا برش سره هغه ستاسو د بچه دانې خولې نه کم ځای هلته نه موږ سیمپل واخلو هغه موږ بوتل کې واچو او هغه بیا موږ لیبورټری ته ولیږو چې د هغې فردر معاینه وشي. اوس چې د هغې معاینه وشي نو هلته هغې یو قسم ته وایرس کم ته چې موږ هیچ پی وی وایو هغه ګوري. که ستاسو سیمپل کې هغه وایرس نه وي نو بیا به تاسو معاینه یا خو که تاسو ځوان عمر طرف ته نو هر درې کاله به تاسو ته خط راځي او هغه معاینه به کیږي. او که تاسو لکه زیات عمر والی د څلوېښتو نه زیات یې نو دا به هر 15 کاله ستاسو معاینه کیږي څو پورې چې تاسو ته 15 کالو نه وی شوي. اوس دا سیمپل چې کله لاړ شي لیبورټری ته نو هلته هغې وګوري که دې کې هیچ پی وی نشته خو دا خو ټیک دی. خو که بیا هغې وکتل چې دې کې هیچ پی وی کم چې دا وایرس دی دا چې کم د کینسر والله مرض مخکې جوړولی شي که هغې وګوري که دا سیلز پکې موجود دي نو هغې به داسې چل وکړي چې دا ستاسو سیمپل به نور فردر هغه والله معاینه وشي چې هغې کې کم کینسر سیل موجود دي که نه دي موجود. نو هغه کې که بیا داسې سیلز نه یې موجود نو ستاسو والله به معاینه د 12 میاشتو پس بیا یو ځل وکړي او بیا به تاسو خپل کم عام سمیر روټین کې اخکې لاړ شئ. خو که هغه سیل چېرته ابنورمل و نو تاسو به مخکې بیا موږه د زنانو ډاکټر ته ریفر کړو او هغې به په دوربین آله ورته وایي چېرته موږ کلپاسکپي وایو هغه به هغه سره به ستاسو دا د بچه دانې خوله وګوري چې هلته خو نور د کینسر والله سیلز نشته او که ای نو هغې به زر علاج وشي هغې نه مخکې چې هغه لاړ شي ستاسو ټوله بچه دانې
tilar shi ya stasu nur hete tilar shi ya nur alatu tilar shi no dina makhki pa aga ba khatam ki o bia ba munga routine stasu screening kau che da kho bia ra gali da self kho bia jor na di shi no munga da pate bande yakin de che lasu kasano ke naha kasan che di munga de screening the test de lasa de sertan nam bachole shu او دا ډیره لویه خبره ده چې تاسو په وخت باندې د دې پته ولګیږي په وخت باندې علاج وشي نو دا به ستاسو نور بدن ته نقصان نه رسوي. اوس داسې هم کیدلی شي چې ځنه خلک هغې د سکرینینګ ټیسټ په باوجود هم لکه مونږ هغه سیلز ونه ګورو او تاسو ډایګنوزز یا ستاسو هغه په وخت باندې ونه شي نو دې کې زه تاسو ته دا معلومات درکول غواړم که چېرته تاسو د لکه خاوند سره نږدې کېدو د بعد سملاستو د بعد تاسو ته وینه راځي یا ستاسو د میاشتې کم ستاسو ماهواري هغه منځ کې وینه تاسو ته راځي یا هغې نه اسې لکه مواد راځي چې وین کوي یا لکه ډسچارج وي یا تاسو چې خپل خاوند سره نږدې کېږئ نو هغه ټایم تاسو ته ډیر زیات درد کیږي نو تاسو ضرور خپل جی پی ته لاړ شئ او هغه ته ووایئ ځکه دام یو دام داسې هم کیدلی شي چې دام تاسو ته څه تکلیف وي یا ستاسو بچی دا نه ټیک نه وي یا څه د سرطان کیدلو امکان کیدلی شي داسې که تاسو ته څه سیمټم یا صحیح نو تاسو خپل جی پی ته تللی شئ او هغه سره دا ټول تاسو ډسکس کولی شئ. تاسو نور معلومات هم په ایچ ایس سی ویب سایټ باندې تللی شئ که تاسو لاړ شئ ایچ ایس سی ډاٹ آی ای باندې او سروایکل چیک باندې لاړ شئ نو تاسو ته به دا ډیر زیات نور معلومات هم میلاو شي. دې کې دا دکه دی چې لکه که تاسو سروایکل چیک باندې لاړ شئ نو نن سبا په ډیرو ژبو کې دي دا ټرانسلیشن کړی دی او موږ ټول دا غواړو چې تاسو دې سیزونو نه اویر یې او په وخت باندې خپل ځان خیال وساتئ او خپل علاج وکړئ. آباد او خوشحاله اوسئ. ډیره مهرباني.